تاسو پکې ویلو چې دی فیلډ کې کم خلک دی مطلب دا یا کنجران دی یا دا یاران سي نو دا یې په حق لپاره یو سو تاسو نه کو چې مطلب فیلډ کې ټول خلک غلط دي زه دا ویم کنه چې مراد غلط دی یا فاطمه نو ته د کم سمي ته سم سړی زبردزما انټری وکوم زما بدون سوک سپورټ نه کوي ولی زما لوپټه سم ده زما ډریس صحیح دی علي شدر تراولم هغه به انټری کوي دا غي بددا سي تماشبيني دا غي بددا سي کنه چې زتا د سوي غسو هغه زما داسې ویډیوګانې اوپن ویډیوګانې شیر کړی ار نه ایت اوس ورسو کومه کیمرا ست کی خپل نمبر تا شیر کول زنه شیر کوم ماته ستاد پښتانه معلوم دي چې دی ویډیو کالو کې دای درنه سر ډیماند کوي دای وتا ته وی لوپټا لره کا کمیس لره کا نو دا غي نه خو خدای د چنې را لیږي کنه غیر دغه پښتانه نه دغه بسره پښتو وي مورم لاس نه را کولو رونوم نه را کولو اس مجبورن زدي فیلډ تراغلم دی فیلډ نه پس یو منافق سره چې کم دې زماني کا شی و ما دا سوجو چې دې زما په سر مطلب دایا صادر واچي او ما ویل دی به ما نه پښتانه جوړه کړي خو هغه ما نه فحاشه ډمه جوړه کړه نه زما طلاق نه شوی زما خاون چې کوم دی هغه وفات شوی زما دویمه نکاح لګه ولې زدا سیچ کې کونډه شوم چې تا ته پته د پښتانه دی بیا نه پری دی په یو ول کې په خپل افغانۍ یم په کوم خوګیانه یم چې په خوګیانو کې ترنه نه پورې فنکار نه دی پیدا شوی زه پکې واحد داسې هم چې زه خپلو مجبوریانو بغاوت دی زیل را وستم اوس مو اراده څه ده نیکسټ د واده په حق زه داسې هم چې زه خودکشۍ ته برابر ومه خو که زما معذوره زوی نه وی که نه زه نن هم هغه انسان زه یم چې یا الله هر چرته یي خدای ته تې زما تپوسو کې نورې سم نه وی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قدرمنو وقار جانی ما د قرار ٹی وی سره په پروگرام فن او جون کې او ویوار بیا پنی پروگرام کې زمونږ ملمنه شکیب افغان چې د دې سره تقریبا چې مخ کې هم زمونږ دوه درې پروگرامونه شوي د دې په فن د دې په جون باندې ډېر زیاتې خبرې شوي د خود مینوالو سوختنه و د مینوالو سوختنه سو سوالونه نو ما ویول نه چې شکیب افغان نن ریکارڈنگ کې موجود ده چې هغه سوالونه هغه پوښتنې د دوی مخې ته کېدو چې دوی سوي ډېر زیاته مننه کوم شکیبې پروګرام کې درته هرکلی ویم ستړ مشي السلام علیکم وعلیکم السلام او خوار مشي او ستا ډېره مننه چې ته راغلی مونږ ته دونه دی مونږ ته اهمیت راکو کنی مونږ آرټسټانو ته خاص هم څوک اهمیت نه راکوي تاسو خو وایي چې اداکاران هنرمندان چې کوي د هغې ملک د هغې وطن د سفیر هیس لري خو چې مطلب پازیټیو الله دی چې تاسو پازیټیو کار وکړئ بې قدر منو شکیب افغان دا وخت فل وخت ډرامې په سټ باندې موجوده ده کوشش پکو چې د ډرامې نه علاوه هم دوی سره خبرې کوو شکیب ادارت وو چې مخکې تاسو د اصغر چیما سره یو انټرویو کړو چې هغه کې بیا مطلب د پښتنو یا د فیلډ د خلکو چې کوم ډیر زیات سوالونه جوړ شوي چې تاسو پکې ویلو چې د فیلډ کې کم خلک دي مطلب دا یا کنجران دي یا دا یاران سي نو دا یې په حق لپاره یو سو تاسو نه کو چې مطلب فیلډ کې ټول خلک غلط دي نه ټول مان دي یاد کړی دې کې صدا سيدي چې غلط دي او سه په خپل ځای سم دي ټول مې نه دي یاد کړی اوس خلک دا کنفیوژن کې هم دي چې دا حکم دي او غلط کوم دي نو خو ته خپل ځان معلوم دي بد تم غلط چکم کنه نو اغه زی په زی ما پس بیا کالون هم سٹارټ شوی دی او دمکه در کول سی وی دمکیا نیم را کړل شوی وی او دا غی انټرویو نه دو نه چې ما ته دو نه خپل لکه زه محفوظه شوم چې زب کم استودیو تا یا کم ریکارډینګ تتلم نبیا بلکه چا اغه سوچ اغه دغه نه شو کوله نه مخ کې به دمکیا نه په کال باندې خلکو سوال دمکیا نه خو اوسم دی دا سه کو ګورینو زمونږ کم چې دا نیوز وغیرہ تاسو چې دا صدقه کوي دغه سي ډیره لکان دي چې غي اول میسجو کې وي را تا پښتانه یاد کړی ما ټول پښتانه خو قربان نه دي یاد کړی ما چې کم غلط پښتانه دي ای ته بزان په خپل معلومي ای ته بزان معلومي خو خیر دی بیا هم لکه نن سبا کتا سو ګوري کنه زمونږ هر ای مطلب چې ته ګوري کانه اوچته آرټیست ته
کانه اوچته یو سنگر دی یو فنکار دی دون ډیر ولی شو یو خو زمون په ملک کې حالات داس ګډ وډ راغې دون گرانی شولا بل مونږ یو تور سره ته دا سلا نه ورکو چې یاره زبتا سرم د سمرست کوم نه راځه زما په کمره کې به پروګرامي زده بوزما زما په دغه کې باغوي تا نه به ویډیو نه کیږي اغه نه ویډیو نه کیږي اچ کم ورته وای چې یاره تر ازه تازال ته بوزم غډوم دی غم پختون چ کوم ورته ناستی تماشای کی غم پختون نو ما کوم ځکه غلط ویلی چې پختون صحیح دی روزه پورې د سنې د شیف شکی به چې مطلب اسه ته چاغخت هوا سي طالب پیسې در کتاب نه پروګرام نه کړی سمې فل نه جوړ چې دغه شان درته چې دا واخ لوزه نه تر اوسه د سنې د شی زویم کدا سي دغه شول کنه نو زبا قاعده په دې سوشل میډیا راشم زبا دغه کس نوم واخلم دغه به پیجنګلی کوم چې بای دا کسو زی او غختلم او مان پروګرام کړي نه د خیر پاټیان وغیرہ خو مونږ کوم نه خپل د لایف پروګرام چې کوم وی د سنگینګ دا دغه کو خو نشته د داسې هغه پښتانه نور و زه دا نه وایم چې نشته شته دی دینه من کار نه کوم شته ولی چې ما سره اوسم د انګو اوسیدونکو دی یو اجی سیب دا ما مخ کم ویلو او په قطر کې هغه مسافری کوي تر نه نه پورې هغه ما سره لګیا دی مرسته کوي هغه ته زه پښتون ویم بل دانن سبا راوتی دی دا لاس کې مایک نیولې دی مایک هم نشته دی بس هغه وړو کې غونتی دی نیولې دی ستا لوپټا یادې زما لوپټا یادې زه هغه ته بیا مې بیا مې چې یاره تاسو که خبرې کوي نو د یوسف جان لالا په شانتي وکړي د اصغر چیمه په شانتي او کوي د کاشف علي په شانتي आवाज اوچت کوي چې نو ها نور تور سر د دې مایک ګور ډیر غټ وکړ جان ډیر غټ دغه د اهمیت دا چې د لغه اوچت کی کنه ولا دا ټول چې سونه مونږ نن بد یادو کنه هم دغه پښتانه راوچتيږي ډیر دا سمرستي شي ویندې زبا قاعده په سوشل میډیا باندې ګرځم ګورم تر سوشل میډیا په حق ته خو زه د هغه خلکو خلاف يم چې دا کم لګیا دي او سید یار ز دا ویم کنه چې مراد غلط دی یا فاطمه نو ته د کوم سمي ته سم سړی چې ته دا غي فاطمه پس خبره کې نو ته خو پښتون نه ته خو یو دم نه یو شاخیلی ته هم دا غوي تماشبین نه غوي ته پیسې ورکه ز درته ویم کنه زب زما انټری با کوم زما بدون سوک سپورټ نه کوي ولی زما لوپټه سم دا زما ډریس صحیح دی علي شدر تراول مغه به انټری کوي دا غي بددا سے تماشبینی دا غي بددا سے کنه چې زتا ته سویم اغم دا پښتانه دي کنه نو زه ولی بیا غلط وایم چې پښتانه غلط دي ولی علی شتا سو دغه کوي علی شتا سو کم زی تو رسول علی شم یو ساده جنای وکنه راوته و دا غیم سده ژوند ضرورتو دا غی په سرم دا غی د کورس زیمواریان وي چاته علی ش 007 جوړا تاسو مقصد دار چې علی شتا یا دغه فحش خزو تکم خلق ناست نو دغه هم پښتانه دي سره بل زنه نه دي راغلي مقصد صرف هم دغه دي چې زه دغه پښتانه یادوم اغه پښتانه نه کم چې لګیا دی په بار ملکونو کې دا غي په لاسونو باندې پولای راختی وی اغه را لګی چې دا زما غ پلان کوي خورته ورو لګی اغه په دې کلو کې جمعهتونه جوړه اغه پښتانه نه یادوم کم پښتانه چې دلته لګیا دی د تور سره د عزتونه لیلامي دا پښتانه یادوم قدرمنو دغه ستاسو غ سوالونو شکیب افغان نه ما دغه تپوسونه وکړل دغه سپیناوي زویم چې په خه طریقه سره وشولو ډیر خلک په کنفیوژن کې کم چې د فیلډ زموږ مشران دي هدایتکاران دي پروډوسران دي یا چې کوم شاعران دي غوډه خبره کوله چې مطلب شکیبې ټول یاد کړی بهرحال ټول نه دي یاد کړی غلط خلکو تبا خپل ځان معلوم بي شکیب افغان وس هم په دې فیلډ کې کار کوي د خپل مشرانو استادانو ډایرکټرانو دا غوي قدر عزت کې ګورم د دې په ذاتی جون باندې هم خبرې کو شکیبې دار تو چې مخکې هم ماستا سور ذکر کړو هم غاغه اړه ډیر زیات نه چړلې بچیان ساسو دي زما ماشاءالله پینځه پینځه جی تاسو طلاق شوه دا غنه پس په دویم دل ساسو واده وشو یا نه نه زما طلاق نه شوه زما خاون چې کوم دی غو وفات شوه تاسو خاون وفات او زه چې کونډه پاتې شوه م بیا سدا سې د ژوند مرحلې وچ هغه کې زما دویم نکاح لګه ولې زدا سې اچ کې کونډه شوم چې تا ته پته د پښتانه دی بیا نه پری دی په یو ول کې صد اورنداریانو دغه بس زما مور هر وخت بنا جوړ واغې ویل یره زما په ژوند ساکور آباد شي وما ته پته نه و چې هغه څه سازه شو څه دغه و خبرل هغه قسم زما ماشومان او زنه دغه کولم نو بچ هغه نظر را دی خوشم بیا مورم لاس نه را کولو رونم نه را کولو اس مجبورن ز دی فیل تر اغلم دی فیل نه پس یو منافق سره چې کم دی زما نکاح شوی و ما دا سوجو چې دی زما په سر مطلب دا آیا صادر واچي
ما ویل دی به ما نه پښتنه جوړه کی خو هغه ما نه فحاش ډمه جوړه کړه هغه سو کړه هغه زما داسې ویډیوګانې اوپن ویډیوګانې شیر کړې هغه چې ستا خاون معلومې ده ستا سره نکاح هم شوی بالکل ما سره نکاح هم شوی هغه هم پښتنو دا هم پښتنو نو که زه بیا هم ویم چې یاره پښتانه او دا د کمزي پښتنو زموږ د افغانستان پښتانه ډېر به داسې وي که نه زه په خپل افغانۍ یم په قوم خوږیاڼۍ یم چې په خوږیاڼو کې تر ننه پورې فنکار نه دی پیدا شوی زه پکې واحد داسې وم چې زه خپلو مجبوریانو بغاوت دی زیله راوستم خو هغه هم یو کوټوالو ما ویل دی به په ما پښتو وکړي خو هغه زه داسې کړم چې بالکل ما به صرف ګانه کوله یا ډرامه کې ساده لوپټه ساده شلوار کمیز په ډان زاغه مجبوره کړې یم نو هغه هم پښتنو که نه قدرمنو بهرحال د شکیب افغان په ژوند کې چې مونږ وګورو ډېر زیاتې مجبورې دي ډېر زیات تکلیفونه دي دا وخت د دې په اوږو باندې دا ذمهواري هم ده چې د هغې کوم څلور پنځه بچیان دي د هغوی خیال ساتل د هغوی تعلیم تربیت د هغوی جامه پیزار د کور نور ضرورتونه شکیبې دا راته وویل چې کور د کرایې دی کور د کرایې دی څومره کرایه 15000 او کور چې کوم بچیان دي ماشومان دی باندې تعلیم کوي سبق وي او درې ماشومان مې چې کوم دی هغه یک رئیس سکول ته ځي او مشر زوی مې چې کوم دی هغه په لکه پنځم کې د شپږم پیپر یې ورکړی وې پرېښې هغې وجه دا چې زما معذوره زوی دی نو هغه سره بیا زم بارو زما کار پسې نو بیا لازمنه کور کې څوک نه و نو زما مشر زوی بیا خپل تعلیم پرېښوده بل وخت چې ته کوم کار کوې مطلب شو بس کې کمې پیسې ګټې ستا د کور ضرورتونه یا ستا د بچیانو حساب کتاب چې کوم دی هغه برابرېږي نه برابرېږي ډېره مشکله ده او مختصت ویل چې دی کې ما سره زما اجیر ور الله دې عمر او ژوند ورکړي هغې ډېره مرسته کوي میاشت په میاشت کم سه کم 30-40000 روپۍ ما ته هغه رالېږي وخت په وخت تاسو پخپله هم وویل چې مطلب دوه درې دوکې وایي چې تاسو سره وشوې ستاسو د مجبورونه خلکو غلطه فایده واغسته فل وخت تاسو خپله هم وویل چې زما څلور پنځه بچي دي د عمر سټیج هم داسې دي اوس مو اراده څه ده نیکسټ د واده په هکله دومره کلکه توبه کنه چې لکه یو شی چې زما په قسمت کې زما الله نه دی لیکلی نو زه یې کوشش ولې کوم ما خو دوه ځله کوشش وکړو ناکامه شوې چې زما الله نه دی لیکلی د خاوند هغه سکون د هغه ایا عزت رزق پکې ناستل نو بیا زه کوشش ولې کوم ځکه ما خو کوشش کړی و کنه زه خو بالکل زه داسې وم چې زه خودکشۍ ته برابر وم خو که زما معذوره زوی نه وی کنه زه ننم هغه انسان زه یم چې یا الله هر چرته وي خدای ته دې زما تپوسو کې نورې سم نه ویم شکیبې داسې پروګرام کې زه خپل نمبر نه ورکوم ځکه که کوم پښتانه ورونه تا سره څه مرسته کول غواړي یا تا سره رابطه کول غواړي داسې یو نمبر وي ستاسو چې مطلب هغه د تنګولو دپاره نه وي تاسو سره څوک کومک یا مرسته کوي خپل نمبر تاسو شیر کولی شي زه نه شیر کوم ما ته ستا د پښتانه معلوم دي چې دی ویډیو کالو کې دی درنه څه ډیمانډ کوي زه نه شیر کوم څه ډیمانډ دی به تا ته وایي لوپټه لرې که کمیس لرې که نو د هغې نه خو ښه دا ده چې نه یې رالېږي که نه خیر دغه پښتانه نه دغه به صرف پښتو وایي بس یو دغه دی قدرمنو دا وه شکیب افغان چې وارې بیا د هغوی په فن د هغوی په ژوند د هغوی په مجبورو تکلیفونو باندې تفصیلي مرکه وشوه قدرمنو اوس ورکې خپل کوربه وکرجانې اجازت تر بل پروام پورې خاط او باد سئ الله پامان